کورس یو پا دوی که بوداوالی تا یدوانا استا پا خواکی نو بوداوالی ولی خاص ذکر که دکی دی وقت که بیاد مور پلا خیر ساتل گرائن او اولی تس ساتلی وست بی تس ساتی تماشوم ویو گروڑی خبری دیویو نو تی ساتلی وست دوی دماشومانا نو بشن کی نو بیا بی تس ساتی ذکر عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کس راگے و تیو امیر المومنین مور میں بیمار دا پا غیق کی گرزو خوراک ولم زور کو ما و دسماتی لیم زور مار سزکو اسا چی دیب اوڑو کولی که ما سرکولو ما قوا سرکو حق میں ادا کو آگو تینا تو سنگ ناشنا خبر خود دیم دا کار کرے زیم کو وی دی دا کار کو پس لکی بیدا دعا گانی وقتی چی اللہ اوگت جون والا ورکی او تا دا کار که او بزرگ که تی تنگی چی دای او دیش دیر خلق دی بخلو خو نیشی ویلی خو بزرگ او گوٹ که دا خبر پرتر چی دی بودا نتنگ شویم او یار دی بودای نتنگ شویم دی اروخ دا ویو دی دا که و دی دا که نو فرق دی مور سرد دی تکلیف استا دا جون دو آگانی واری او پلار سره دی تکلیف استاده جون دو آگانه وارده تا سعی ده خسره که بخزمت خود از لپ یو گوٹ کیده پرته ده ده خبره چی دوی استره کرده اما نو مور پلار سره احسان داد اللہ سبحانه وتعالی نصیحت ته او حکم ده طول امتونو ته دیجی گوز ده بنی اسرائیلو خبره اللہ و بنی اسرائیلو ته ما داویلی چی تاسو بخکوی دا مور و پلار سر او حدیث کی رازی جی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ حدیث تے چی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم تب اسوشو جی غور عمال کم یو دی غور عمل رسول صلی اللہ علیہ وسلم تی الصلاة لی وقتی ہے یا علی وقتی ہے موس بخپل ٹیم کولا طولنا غور عمل ثم ای بیا کم یو بر الوالدی دا مور و پلار سر خکوی دا مور پلار دا موضوع دا دیسی موضوع دا چی نختمی دن کی موضوع دا ذکر چی دا دا دوی حق دا اللہ پا حق پسی دا او که بجلے که دا سوال اللہ چی چی ولی دوی حق دا اللہ پا حق پسی ذکر کی نو جواب دا غی دا من چی دی دنیا ترا غلی و سیو دا چا دا لا سیو اللہ سبحانه وتعالی دا اللہ نباد مور و پلار ذکر دوی ذکر کیه بلا ذکر و بالوالدین احسانا و ذی القربا او دخبلوان سرا والیتاما او دیتیمانا نسرا خبلوان سرا مخکوی یتیمانا سرا مخکوی او یتیما غچاتا ویلی کیگی چه پلار مرشی بروغ نمخکی او پا زناورو که یتیم آغا تاویلہ کیگی چی موری مرش زناور یتیم کیگی بچا پا مورو انسان یتیم کیگی بچا پا پلار او چی دے دا بلوغ نوڑی دلی دنو بیا باوتا یتیم نویلہ کیگی لکو سیو کس دے شلو کالو پلاری مرشو دا یتیم دے نا یتیمو تا نویلہ کیگی وجہ دارے چی دیزن ساتلش وسیشتی طاقتشتی و ماشوم چی کل بالغ نی او پلار تی مرشی نو دیر بی اسری او بی طاقت او بی وسش لیکن چرا پلار دا بچی هر کمی پتی او پورکی دا اللہ پا توفیق سر پا مور بانی بچی نیتیم کی دا فیده دا ساتی کدی سڑو ایسی خبر کئی لکه بلانه یتیم شمور مرشو دا جدا مسئله دا خو منگ مسئله شریبه اینو چه قرآن و حدیث که یتیم راشی دا بسوک کی نلتا یتیم نموراد آغده چه پلاری مڑی پورو کالی که مور نه او پا مور بانی دا ماشوم اغا
رعایت او د کور غدن مسلې دا وترش خو پلار چې مرشي نو دته برای چې څومره مسلې د ژوند سره تعلق ساتي هغه ټول مشکلات دته راځي او دا ناشنا خبره چې د خلکو سید د زمنم چې مور له شریعت مقام د پلار نه اوچت ورکړی ځکه دا تذکرې ډېره پکار ده علماء دا فائدہ ذکر کوي مور پلار دوانو سره بخه کې خو معمولی د مور سره به خلک زیات کې چې الله په دې خبره او د پیغمبر په خبره عمل وشي خو بیا ډیرو خلکو دغه موضوع توجه کړی د پلار د موضوع کې سره ذکر کوي نه او دیسو ته ښکاري لکه د پلار چې سره د بچو لپاره څنګه کې پلار هغه انسان د ګور په دې سړی کې د صفت ته چې د مینه نه راښکاره کوي ډیره نو دي سي لکه مونږ ټول سره دا شي چې کور کې او کله واړو نو دا پلار مخه قارېدو په مخه به وهل ټکول او یو شی او بل شی نو په زړه کې دا کینې چې پلار بس همدغه دی دی صرف دا غصه پېژني صرف وهل ټکول پېژني خو د هغه محبت نه پېژني کوم چې د غصې نه شاته دی او د هغې تجربه اله د یو انسان وشي کله د خپل بچي پیدا شي چې دې دا بچو سره ما هغه سختي کوي خو دې سختۍ د لاسه مینه پرته یې شاته په دې سختۍ پسې شاته یو غټ محبت پروت وي دې سختۍ کول دا د محبت دی سختۍ د لاسه خلکو د پلار د موضوع پرېښودلی چې دې د سره بالکل مینه نه کوي عجیبه خبره داسې سړی دی د موضوع نه لرې کړو چې دا پوره موضوع په هغه ولاړه ده ځکه چې پلار دې لرې کړو مور دې کوم ځای نه راغله لکه دا داسې مثال دی چې یو سړی وایي دا کور ډېر مزدار دی دا ستنې ته غزار کړي دي ستنې به دې غزار کړو نور کور ډېر مزدار ستنې چې دې ته لرې کړه خبره دې ورانه کړه یو آبادي راولېږي نو اصل په دې قصه کې او په دې موضوع کې هغه څوک دی هغه پلار دی د ملا هډوکی دی نو چې دې ته لرې کړي نو ستا موضوع کې پاتې څه شو ستا خو ټوله موضوع ختمه شوه مور صحیح ده اوچته ښځه ده خو دا مور هم د دې پلار د لاسه ده که او که دا پلار نه مور به نه وه